خزا د اسلام په پلوشو کې يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها اي خلقو د خپل پالون کې له مخالفته وویریږي هغه چې تاسو ټول یې له یوه تنه پیدا کړی او همداراز له هماغې د هغې جوړه هم پیدا کړه. سورته نساء. دغه خپرونه د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي. د ښځو یو له اساسي حقونو څخه د میراث حق دی چې اسلام او نورو وضعي قوانینو یې وګړي په ورکړه مکلف کړي دي. خو لکه څنګه چې په افغاني ټولنه کې ښځې له ډېرو نورو حقونو څخه بې برخې دي، د میراث حق هم اکثریت ښځو ته نه ورکول کیږي. کتون کی پټولنه کې مروج ناسم دودونه د میراث حق د نه ورکولو لامل ګڼي. میراث څه ته وایي؟ د اسلام له نظره د میراث ورکولو حکم څه دی؟ او ولې زموږ په ټولنه کې ډیری نارینه د میراث حق له ورکولو ډډه کوي؟ غواړو په همدې تړاو له قدرمنو میلمنو سره بحث او خبرې اترې ولرو. زه عاطف یم او د نن ورځې د بحث میلمانه مو دي مولوی محمد عارف عرفان او همدارنګ مدیر محمد ولی شاه ظهیر. چې تاسو دواړو ته ښه راغلاست وي، په خیر راشئ. مننه کوم عاطف صاحب. ډیره مننه مولوی صاحب. مخکې له دې چې مشخصه موضوع باندې بحث ولرو، غواړو د میراث په اړه پوه شو. د میراث علم څنګه یو علم دی او د میراث حق یعنی څه؟ الحمد لله كفى والسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين. وقال الله تبارك وتعالى في مقام اخر: يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. صدق الله العظيم. زب لومړي سر کې د ژمن تلویزیونه مشرتبه ټولو کارکوونکو او جناب ظاهر صاحب ټولو ته خپل سلامونه، نیکې هیلې، احترامات. او د ژمن تلویزیونه د لارې د افغانستان شریف متدین مسلم ولسته خپل سلامونه، نیکې هیلې، احترامات وړاندې کوم. الله رب عزوجلال په قرآن عظیم شان کې د میراث په حق له حکم کړی دی: یوصیکم الله فی اولادکم. الله تعالی وصیت کوي تاسو ته د خپل اولادونو په برخه کې. یوصیکم الله فی اولادکم للذكر مثل حظ الانثيين. چې یو وړکی د دوو خویاندو، یو ورور یو نارینه، د دوو خویاندو په اندازه حق لري. دا حق نوم د الله دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق نه ډیر زیات ټینګار کړی دی. اسلام نه مخکې بو کومو خلکو چې روژې وساتلې، بلوغ ته به ورسېدل، نو هغو به مالونه، میراثونه، جایدادونه خپل منځ کې سره تقسیمول. خو کله چې د اسلام مبین دین نړۍ ته ظهور وکړو، ښځو ته، ماشومانو ته، ټولو ته یې په خپل ډول حقوق په قرآن عظیم شان په نبوي حدیثو کې څرګند کړل. موږ په میراث کې څو ډوله میراث لرو. یو ډول میراث هغه دی چې خویاندې نونه د پلارانو څخه وړلی شي. یو ډول میراث هغه دی چې هغه خویاندې نونه خپلې ښځې د خوندانو نه، د خپل اولادونو نه وړلی شي. نو په میراث کې هم همداسې په دې ډول سره الله څه یایي چې یو ذوی الفروض دی، یو ذوی الارحام دی، یو عصبات دی. د ذوی الفروضو ذوی الارحامو برخې په قرآن عظیم شان کې په واضح ډول ټکلی شوي دي چې هغو د جملې نه څلور کسان نارینه، دولس کسای زنانه په واضح ډول دي. یغه نه بعد چې کومې برخې پاتې شوې ذوی الفروض ذوی الارحامو نه چې اضافه شوې، ها بیا هغه دي عصبا ودي. عصبا لکه ورونه یا لکه پلرونه، ترو زمن، نیکونه، چې دا بیا په خپل ډول کې د میراث په اوږده تقسیم کې په سیرجي شریفي کتابونو کې د هغې اوږد بیان موجود دی چې عیني خویاندې ورونه کوم دي، عالتي کوم دي، اخیفي کوم دي، دا اوږد بحث دی. خو موږ خبره په مختصر ډول کوو چې قرآن عظیم شان نبوي حدیث موږ ته په میراث کې واضح څرګند حکم کوي. اسلام مبین دین عدل ته، انصاف ته، قضاوت ته، حقیقت ته، ریښتونولۍ ته،
او حق حق در تسپرلو ته ژمن دی. مننه مولوي صاحب، که داسې یادوري وشي مثلا په کوم مال کې ښځې د میراث حق لري، مثلا پیسو نوره شتمني، که دغه برخه لږه واضحه شي. ښځې چې دي په دوه ډوله حقوق دي، یو د میراث برخه دی، یو د مهر دی. مهر بودو د خاوند څخه ترلاسه کوي، هغه ټاکلی مهر چې څومره راته پورې دې سره په هغې باندې عقد وشي. میراث هغه جایداد که هغه نقدي وي، که هغه نقلي وي، که هغه منقولي وي او که هغه غیر منقولي جایداد وي، په دواړو کې خویان دینونه د پلارونو د خپلو ورونو سره د خپلو اولادونو سره په میراث کې برخه اخیستای شي، خو خپله ټاکلې برخه چې په میراث په اوږده تقسیم کې بعضې کې څلورمه، بعضې کې اتمه، بعضې کې شپږمه، هغې ته ورته نور لکه څنګه چې په قرآن کریم کې څرګند شي چې دوه خویان دي د یوه ورور په اندازه دي. مطلب که یو ځکه څلور ورونه وو، پنځمه خور وه، نو د پنځمې خور ته به د لسمه برخه د تعبیر کولی کېږي. څلور برخه د ورونه شوې، نهمه برخه یې دې شوه، لسمې برخې ته به وځي. مطلب خور نیمه برخه لري، لسمه برخه کېږي. که دوه ورونه وو، یوه خور وه، نو دې ته به بیا پنځمه برخه ویر کولی کېږي. یعنی په پنځمې کې به شپږمه برخه ویر کولی کېږي. که یو ورور وو، دوه خویاندې وي، دا به په غټ منځ کې نیمېږي، د دوه برخې به خویاندو کېږي، د یوه برخه به د خویاندو ته نیمایي کېږي، د یوه برخه به ځان ته ورور کېږي. خویاندې دوه خویاندې په یوه ورور څوک دي په شریعت کې. او که ورونه ونه اوسي بیا؟ او که ورونه ونه اوسي بیا، د هغې دو چې کوم میراث په دغو برخو کې، بیا د حالتي اخیافي ورونه به لري، دغه کې بیا علاوه چې دی پلور به موجود وي، هغې د کې چې پلور نه وي موجود، تره به موجود وي، تره زمن به موجود وي، چې دا بیا ډېر اوږده بحث ته ضرورت لري. یعنی که دغه په میراث کې برخه لري، که د لوڼو پلار ژوندی اوسي او یا وفات وي، په دواړو حالاتو کې د میراث له حق څخه دوی برخمنې دي؟ که پلور ژوندی و، بیا هم د حق نه برخمنه دی، او که پلور وفات و، بیا هم د حق نه برخمنه دی. حق یې څوک نشي ورکولی. ډېره مننه. د دغې موضوع په نورو برخو به بیا خبرې اترې کول غواړو. مدیر صاحب زهیر، ټولنیز اړخ باندې ستاسو نظر دغه مسلې پوښتو. زموږ په ټولنه کې تر کومه بریده ښځو ته د میراث حق ورکړل شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي قدم کې د ژمن تلویزیون ټولو کتونکو او اورېدونکو ته، او په خاص ډول تاسو ته، د زړه له کومې سلامونه او احترامات وړاندې کوم. خدای مو سرفراز او سرلوړی لره چې موږ مایدې غزې ته روغوښتو. په ټولنیزو ژوند کې چې موږ تاسې خپلې پښتنې ټولنې کله کسو، په دغه ځای کې خپلې زنانه یا خویاندې لوڼه د زیاتو حقوقو یا د میراث څخه بې برخې کړي دي، چې هغې جملې نه یو اړخ یې موږ تاسې داسې ښیلی شو چې اجباري وده ده. د لوړ ولور په مقابل کې بوډا سړي ته، معیوب سړي ته، داسې سړي ته چې هغه د هغې جلکۍ سیال نه وي، موږ تاسې خور لور په دغه ټولنه کې خلک ورکوي. او دویمه مسله یې، یعنې د ده یو میراث، یو حق ضایع کېږي په دغه وخت کې. دویمه مسله په عین موضوع کې دغه ده چې که موږ فکر وکړو چې کومه خور لور څوک وده کې، هیڅوک خپل دغه حق د مهر خپلې خور لور ته نه ورکوي، یا پلور خوري، یا ورور خوري، یا نور قریب د خلخونې خوري. او دویم حد کې چې موږ وکسو خور لور په بادو کې ورکول، دا هم د خور لور حق خوړل دی. مثلا یو څوک یو منظوم شعر وایي چې یو غیرتي پښتون ته چې څوک د خور نوم اخلي، هغه خورې نوم په مقابل کې بیا سړی ویژني. خو کله خلک چرجک شي، دای قتل کوي، دنه بدل وخولي، نو خپل زون خلاصون په خاطر نه، بیا خپله پیغله زونه خور هغه مقتول کور بوډا سړي ته په نوغا کې ورکوي چې تاسې نه مو قتل کړی ده. نو دا هغه حقوق دي چې موږ زیات وخت د خپلو خویاندو لوڼو ضایع کړي دي. په مشخصه توګه که په میراث باندې ستاسو نظر واخلو، په ټولنه کې تابان چې تاسو مثالونه ګورئ، آیا کورنۍ دې ته حاضرې دي چې خپلو لوڼو، خپلو ښځینه برخې ته په میراث کې هغوی چې څومره ونډه کېږي، څومره چې اسلام له هغې څخه یادوري کړې ده، هغه ونډه ورکړي؟ هېڅکله په پښتني ټولنه کې چا نه دي ورکړي. خو په اوس وخت کې د امیر المؤمنین 315 یمه ګڼه فرمان ده، خو هغه فرمان که چېرته افغانستان کې پلی شي، عملي شي، نو هغه نکړله شي چې ټولې ښځې د خپلو حقه حقوقو نه برخمنې شي. اوس پره په دا ټولنه کې څوک ښځو ته خاصه توجه نه ورکوي، خپلو حقه حقوقو نه برخمنې نه دي. تاسو علت څه ګڼئ کله چې
اسلام وموي کله چې نور وزي قوانين په دې باندې ټینګار کوي لا هم ولی په دومره لوړه کچه بدبختی یا ولی لخدو سره په دغه تر دغه بریده زور زیاتی روان دی نو مونږ کوک سو اتیب صاحب په پښتنه په اسلام سار ورکوي خو په اسلام سار نه خلوصوي دوی اکثره پلارون په دې نه دی خبر چې مو خور لور د څه دی پوره دو هغه پکات دا فکر کوي چې دا مو خور لور د په لوړ ورور ولورې و دوام ورکوم یو چاته بالاخره ورکوي مګر دا علم دا سواد دا تعلیم د دوی سره نشته چې وکس چې مو د خور لور کوم حقا حقوق دي څومره میراث کیږي په مونې څومره چې په مونې کیږي دا نه ورکوي څوک یره مننه مولوی صاحب د اسلام تاریخ ته نظر اچو او هغه پاړه لګي او څه تصویر شریک شي چې مثلا اسلام کې د میراث حق ورکړه باندې تر کومه بریده تاکید او ټینګار شوی دی د حضرت محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم د صحابه او د ور د تابعینو آیا په دغه مرحله کې هم هغه څه چې په کار د ښځو ته دغه برخې ته څومره توجه کېده او څومره په میراث کې د هغوی ونډه ورکول کېده عاطف صاحب محترم لکه څنګه چې مخکې مو خبرې وکړې رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ نه مخته خلکو ژوندینونه په قبرو کې ښخولې خلکو په دې وخت حکمرانانو عبادت کولو د اور عبادت به کولو تشپرست وو بتپرست وو قوم پرست وو په لسګونو لسګونو ځوانانو به خپل منځ کې سره قتل کول کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نړۍ ته سترګې پرانستلې هغه 315 شپېته بتون په مکې مکرمې کې په بیت الله شریف کې چوپې روغه چپا شول رسول الله صلی الله علیه وسلم څلوېښت کله زندگی په مدینه منورې نه مخته په مکې کې تیره کړه ټولو په امین باندې مشهور وو چې کله د حق او د باطل جنګ روغلو انقلابي کتاب قرآن عظیم الشان نازل شو د بدلون کتاب نازل شو رب ذوالجلال څه یې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور کتاب انزلناه کتاب می نازل کړی دی تو ته اے محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کتاب انزلناه الیک تو ته لتخرج الناس من الظلمات الى النور چې تو او سارا دي دي تو دا غ ټولنه چې څومره مسلمانو ټولنه ده دا غ انساني ټولنه ده دا اروب سي دي تیارونه رڼوته نو تیارا که خپل غوند کې سړای څومره ته هم تیز بلاد وي بیا لوړ جوړ ته غورځي او که سړای په پردي وطن کې روان وي هم خو چې لمر ختلې وي رونو ورځ وي نو بیا خلق د کړنګ څخه د غورځېدو څخه ځون ژغوري نو قران کریم علم نبوی حدیث دا د تور شپې او د ورځې مثال لري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول بیبیانو ته خپل بیبیانو ته هم حق حقوق خوندي وو ویر کړی وو یو لس بیبیان نبی علیہ السلام سره ټول فاخي وي په خوخه ژوند لر ویل یو ته خپل حقوق رسیدلی وو او صحابه کرامو هم خپل بیبیانو ته خپل حق حقوق رسولی وو تو سید حضرت عمر عدالت وخت سره کوم ته په نړۍ کې مو مثال نشو پیش کولای تو سید ابو بکر صدیق عدالت وخت سره کوم دی د امیر المؤمنین عثمان رضی الله تعالی عنہ ته خلافت وخت سره کوم ته دی امیر معاویه انداسی دی علی هغه چې کوم عدالت کړی دی نن نړۍ وته متاثر دی اسلام دی و عمل نوم دی اسلام دی رښتینولۍ نوم دی اسلام نن کوم مسلمان پښتنه وکي چې ته اسلام ارته تعریف کړي اسلام په تعریف نه پیږي کوته چې قران کریم خو معنی قران کریم معنی خو چې توای چې تعریف ارته وکي په تعریف نه پیږي سره د دې چې قران کریم تعریف ته هم ضرورت نه لري خو بیا هم یو تعریف خو لري کنه کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب الله مسلمانانو ته ای کتابن کتاب دې انزلناه نازل کړی مې دې الیک ای تو ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکون چې ډیر مبارک دی لیدبروا آیاته لږ تدبر پکې وکړي قرآن کریم کې لږه مطالعه کوئی چې څه پکې لیکلي دي ولیتذکر اولو الالباب لا پکې چې دا خبره دی عقل خوندون ته کوم الله تعالی په قرآن کریم کې خبره کوي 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 په اخر کې بیا اشاره ته کوي افلا یعقلون لا تعلمون لا يعلمون د عقل خوندون ته الله تعالی دا خبره کوي لیونین المنز نشتا په کما کلنی په ماشومنی فرضیات نشته عقل فرض عاقل انسان تعالی تعالی د عبادت حکم کوي حق حق دور ته د سپرل حکم کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي په لمون ته دی حکومت حقوق بینه وي بل طرف ته د رعایت حقوق بینه وي ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینها عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها زه تاسو ته لا پوکې چې امر کوم چې تاسو امانتونه خپل اهل ته وسپروي په اهل کې
که وظیفه وي که دنده وي اهل ته بسپري چې خلکو حقا حقوق در سره خوندي وي، او که مور دی که پلور دی که والدین دي که خوند دی، هغو ته الله تعالی امر کوي چې تاسې خپلو اولادونو ته خپلو حقا حقوق وسپروئ، خپلو زنانو ته خپل حقوق ورسوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم جګ شولو اعلان وکړو ټولو صحابه کرامو ته ووي، الا کلکم راع و کلکم مسؤول عن رعیته، الا خبردار، استفهام الفوز دی، علماء کرام په دې باندې پوهیږي، الله خبردار کلکم راع هر یو د تاسې نه یو شپنکی دی، لکه شپنکي نه د رمې په برې کې پوښتنه کیږي، تاسې نه به هر یو نه د خپلو د ماتختو کسانو په مورید پوښتنه کیږي، تاسې هر یو نګران یوئ، پلور نه بي د اولادونو پوښتنه کیږي، خوند نه بي د خپلو ښځو پوښتنه کیږي، د وخت قمندان نه، رئیس نه، ولي نه، ولسوال نه، به د هغې ماتختو هغه رایاتو پوښتنه کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته کوي وپله حقا حقوق بیان کړي دي، بل پله د هغې باندې په ورکړې باندې هم مکلف کړي یو، ځکه ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، نو تاسې امانت خپل اهل ته وسپروئ. په بل ځای کې الله تعالی په قرآن شریف کې آیي، لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس اولئك الذين صدقوا اولئك هم المتقون. په دغ آیات کې الله تعالی د انسان د ژوند ټول دستور العمل چولی دی. الله تعالی وایي لیس البر ان تولوا وجوهکم، نه د نیکي کول دا چې ته کعبې شریفې ته د بیت الله شریفې ته د مشرق نه د مغرب نه لمونځ کوې، ولکن البر لیک نیکي کول دا دي چې من آمن بالله په خدای ایمان راوړې، والملائکه په ملایکو ایمان راوړې، والکتاب په اسماني کتابونو ایمان راوړې، والنبیین د خدای طرف نه رالیږل شوو، په ټولو انبیا علیه الصلاة والسلام، په ټولو پیغمبرانو ایمان راوړې، وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين، تا خپل چې محبوب مول چې د زړه په سر جوبو ته پرې کوي، هغه مولونه په مسکینونو په غریبونو په یتیمونو په اقرباو تقسیم کی، هغو ته خپل حقا حقوق غکې، وابن السبيل وسائلين وفي الرقاب سولون کو سره اسول کون کې ونه رټي، او مسافر سره ښه چلن وکي، په وخت خپل وخت لمونځ وکي، په خپل وخت زکات پر کې، چا سره چې وعده وکي خپل وعدو ته ژمن پاتې شي، په سختۍ کې، په تکلیفونو کې، په مصیبتونو کې ته هغې نه صبر وکړې، په خوشحالیو کې، په خوښیو کې د الله تعالی د نعمتونو شکر ادا کړې. نو الله تعالی په دې آیات کې مکمل دستور العمل موږ ته بیان کړی دی. نو که چیرې موږ د قرآن عظیم الشان مطالعه ولرو، نبوي حدیثونه مطالعه ولرو، لکه دا چې وایي چې په اسلام سر ورکوو خو په اسلام سر نه خلاصوو، د اسلام مقدس مبین دین په احکامو باندې سرونه خلاص کړو او عمل بڼه ور وغوندو، نن دغه بدبختۍ دغه ناخوالو سره چې موږ مخامخ یو دا به بیا نه وي. ډېره مننه، ډېر ارزښتمن څه و. خو بیا هم که مشخص یوه موضوع باندې یو څه تم شو، د میراث حق د ورکړې حکمت په څه کې دی، یا که ښځو ته د میراث حق ورکول کیږي په ټولنه کې، فکر کوئ د هغوی په ژوند کې په نسبي توګه ښه والی راتلی شي؟ لکه ښځو ته چې خپل میراث ورکړلی شو، ښځه لکه څنګه چې په نر سړي لمونځ فرض دی په ښځې لمونځ فرض دی، لکه څنګه چې په نر سړي نه روژه فرض دی په ښځې روژه فرض دی، لکه څنګه چې په نر سړي زکات فرض دی په ښځې نه زکات فرض دی، لکه څنګه چې په نر سړي نه حج فرض دی همداسې رقم ته په ښځو نه حج فرض دی، بلکې ښځې به لږې زیاتې پیسې هم ځان سره لري چې د څانګې د محرم هغې پیسې هم دو ځان سره ولري چې حج پوکي. محرم هغه چاته ویل کیږي چې دو په خپل ژوند کې بیا په هغه باندې روه کیږي، نه لکه ورور، لکه پلور، لکه وریاره، لکه خپل زوای، دې ته محرم. محرم موږ په دوه ډوله رو، یو سببي دی یو نسبي دی. نسبي هغه دی چې په نسب دی پلور دی ورور ته نسبت دی، زوی ته نسبت دی. سببي هغه دی چې هغه د وخت په اندازه په ده باندې حرومه وي، ورسته بیا په روه کیږي، لکه وښکي نه، لکه واندیار چې د سبب په وجه سره په ده حرومه دی، کله چې هغه سبب د منځه لوړ شي بیا وروسته هغه په ده باندې روه کیږي. نو سببي نسبي کې هغه بیا ځان ته جلا باخیستی، خو ښځه به محرم پیسې هم د حج ته د ځان سره لري. نو لکه څنګه چې په نارینهونو باندې د اسلام پنځه بینوې فرض دي، همداسې په ښځې فرض دي. نو ښځه هم میراث ته ضرورت لري، هم پیسو ته ضرورت لري، هم باید معنویونه محرومیت ونه لري، فزیکي تاوتریخوالی، روحي تاوتریخوالی، جسمي
توتر خول دی هر ډول توتر خول نه دوه خوندې پوتې شي د تخپل حق حقوق چې کوم اسلام مقدس مبین دین شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم ورکړي دي هغه باید په خوندې ډول ورکړل شي. دا د دولت مسولیت هم ده د خپل مشرانو د پلارونو د خوندونو هغه مسؤول چرواکو مسولیت هم ده. ډیره مننه د ژوند تلویزیون قدرمنو لیدونکو ایوا لنډه د ملرو اغه نو ورسته بیا هم د خبرونه خاطره ګرځي. خزا د اسلام په پلوشو کې. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها. اي خلکو د خپل پالون کې له مخالفته و بیرېږئ، هغه چې تاسو ټول یې له یو تنه پیدا کړئ او هم داراز له هماغه د هغه جوړه هم پیدا کړه. سورته نساء. دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څارې درې لخوا وړاندې کیږي. د ژمن تلویزیون قدرمن لیدونکو بیا هم خراغلی د خزو د حقوقو اړوند موضوعات کې نن ورځ د میراث حق باندې له قدرمن میلمنو سره خبرې اترې لرو. د باس میلمانه مو دي دینیاله مولوی صاحب محمد عارف عرفان او همدارنګ مدیر صاحب محمد ولی شاه ظهیر چې ټولنیز فعال دی. مدیر صاحب، په ټولنه کې زموږ د خزانه طبقې اوسنی وضعیت څنګه ارزوئ؟ د میراث په شمول هغه حقوق چې اسلام ورکړي دي، فکر کوئ که ښځو ته په ټولنه کې ورکول کیږي د هغو په ژوند کې ښه والی احساسېدی شي؟ عتیب صاحب محترم، که وکسو د ټولنه هیڅ وخت ښځې ته خپل حقوق یا میراثي مسایل په سلو کې دوه فیصده نه دي رسېدلي. که یې جملې نه مونږ تاسو په دغه خپله ټولنه کې فکر وکړو، کوم څوک به داسې وي چې د پلارنی جایداد تقسیمات کړي وي؟ ګرچې په شرعي اصولو مخکې مولوی صاحب قدرمن خبره وکړه چې یوه دوې خویندې په یوه ورور مساوي حقونه وري. په ټول خوست کې یا پښتني منطقو کې که مونږ وکړو، داسې څوک نشته چې د پلارنی جایداد تقسیم کړی وي، یوه برخه خپلې خور تعبیر کړی وي، هیڅوک داسې نشته. حاصل کې یاسې په تعلیمي مؤسساتو کې، په نورو تعلیم په برخه کې مونږ چې کسو ځای په ښه پوهنتون ښه مکتب ښځې کې ښه کورس کې شاملوي، مګر لور نه شاملوي، خور نه شاملوي. دا ټول د هغه حقوق دي چې ښځې په دغه ټولنه کې وي، نه بې برخې دي، هغه حق نه دوی ته رسېدله. مدیر صاحب، که یو څه په عواملو باندې خبرې وکړو، آیا د نارینه طبقې له دغو حقونو چې ښځې لري نه خبري ده؟ په خپله ښځې له خپلو حقونو څخه نه دي خبرې، دا مسله ده؟ یا دا چې نارینه پوهیږي چې د ښځو کوم حقونه دي مګر بیا هم نه حاضرېږي، یا دا چې په ټولنه کې هغه ناسم حاکم رواجونه بالاخره د دې باعث شوي دي چې ښځې حتی له ډېرو لومړنیو حقونو څخه په ټولنه کې بې برخې شي؟ عتیب صاحب محترم، چې وکسو په دا ټولنه کې مولوی صاحب قدرمن ته ډېر معلومات، تاسو ټولو ته ډېر معلومات کېږي چې په پښتني ټولنه کې خلک یا په ولسي نرخو عادتو خبرې کې یا په شریعت خبرې کې. کله که مونږ په ټولنه کې یو چا په شریعت کې خپل ځون ولیدو چې زه ملامت کیږم، زه تونی کیږم، نو هغه څه پناه چېرته وري؟ ولسي نرخونو ته وري، نرخ ته وري، عادت ته وري. او که بیا وپوهېږي چې په نرخ عادت کې مې ګټه نشته، بیا شریعت ته پناه وري چې زه مثلا دغه موضوع په شریعت نه کوم خلاصوم. کیدای شي چې ډېر ولسي رواجونه هم مونږ تاسې داسې وي چې پلوني نه دي ویر کړي، چې نه دي ویر کړي زه نه ویر کوم، یا په ټولنه کې پلوني تقسیمات کړي دي، دې تقسیمات کړي دي، هغې خپلو خویندو ته کومه برخه نه دي ویر کړي. زه یو علت دا هم کیدای شي چې په ټولنه کې یعنې کلتور نسبت د شریعت نه ډېر مخته لوړ ده. او دویمه مسله په دا کې دغه کیدای شي چې مونږ تاسې خلک مخکې مې یادوري وکړه چې اسلام د سپېڅلي دین د مبین دین نه خبره خلک دي. دا واضح ده چې دوی ته شاید اثباته نه وي چې آیا خور لورې مو سره په دا مینځکه دا جایداد منقول او غیر منقول جایداد کې پلارني کې حق لري یا نه لري، شاید دا معلومات ونه لري. نو یعنې واضح دغه بلله شو چې دا ټولنه کې خلک ډېر بېسواده دي، وروسته پوتې دي، څوک د اسلام د سپېڅلي دین نه خبر نه دي. دغه وضعیت څنګه تغییرېدای شي؟ په ټولنه کې علما او قومي مشرانو، مدني نهادونو، رسنیو
څومره چې د عامه پوهاوي د خلکو د اذهانو د روښانولو لپاره کوم مسؤلیت د هغو په اوږو دی، فکر کوي په سمه توګه ادا شوی دی یا دا چې د دغه حالت د بدلون لپاره بالاخره هغه لاره څه کیدی شي؟ نو عاطف صاحب محترم، که وکسو دا ټولنه کې عالمانو ته داسې په کور دو چې په اوس وخت کې دوی عامه پوهاوی وکړي، عامو خلکو ته، عامو ځایونو ته لاړ شي، ځان سره د سیمې منطقې ځوانون، سپین ګیري، مشران، دغه حتی د زیات ضرورت دغه ده چې د جرګوی مرکو خلک کینوي، ځکه مونږ جرګوی مرکو خلک داسې دي چې هغه په نرخ په داد پوهېږي، په شریعت نه پوهېږي. مخکې مې کیسه وکړه چې ټول مسایل په کلتوري شکل نه دوی حل او فصل کوي، خو شریعت ته نه دي خبر. که یوه ډله خلک داسې پیدا شي چې یو سیمینار د ایر کې کلو کلو ته لاړ شي، هغه د جرګوی مرکو خلک چې په کوم کلي کې جرګې خلوصوي، جرګې فیصله کوي، هغې خلکو ته ویر شي، دغه ذهنیت ویر کړي، عامه پوهاوی ویر کړي چې مونږ په د خپله ټولنه کې د خپل وناسې طبقې په برا کې ډېر ظلم کو، ډېر زیوتای کو. ما هم غوښتل په همدې پوه شه، یا د یو ټولنیز فعال په توګه منئ چې رښتیا هم زموږ په ټولنه کې ښځې په اوس کې په یو ډېر بد وضعیت کې قرار لري؟ بالکل شک پرته، په اوس کې ښځې ډېرې په بد وضعیت کې دي. مخکې تو مولوي صاحب محترم نه یوه پوښتنه وکړله چې ښځې میراث ته څه ضرورت لري. ښځه زده کړې ته ضرورت لري، ښځه د الود تربیت ته ضرورت لري، خپلې تداوۍ علاج ته ضرورت لري. مولوي صاحب کوی چې مثلا کاج تصیب دا د میراث په مسایلو نیاج وکړي، نو دې ټولو شیانو ته اشدي ضرورت لري عاطف صاحب. نو که چېرته مونږ تاسې په پښتني ټولنو کې داسې یو سیمینار شکله پروګرامونه جوړ شي چې دا کلو ته وغځوو، په کلو کې ځوانان باید په دا کې برخه واخلي، او حتی یو ګروپ یوه ډله ښځې هم باید په دا کې استخدام شي، تر څو چې کلو ته لاړې شي په خپلو کلو کې د ښځو سره په دانې خبرې وکړي، ښځو ته په دانې قناعت ویل کړي چې مثلا د تو خاک څه کیږي، د تو حقوق څه کیږي. د میراث په مسله کې عاطف صاحب محترم، مونږ هیڅوک، یعنی ډیر کم خلک به پیدا شي چې وایي چې مو خپله لور ودوله، مو د خپلې لور سره یا د خور سره دا مصلحت کړی ده چې پلوني سړي ته دې ورکوم، خو هغسې برعکس خلک پروپاګند یې چې دا په دا ټولنه کې نه ننګ لري، نه غیرت لري، دا لوړو د خپلې خور لور سره مشوره وکړه، پوښتنه یې وکړه، بالاخره بیا هغه خور لور وده کړه، یو ډول پې غورجنی بولي دا خبره خلک. که مونږ بیا خپلې ټولنې ته عاطف صاحب روشو، یو سیمینار څوک دایر کې یوه ډله زنانارو شي، د زنانو دپوره ټریننګ ورکړي، شاید ډېر خلک خپلې ښځې دغې ته کېننوي، سره دې چې دا د خپلو خکا حقوقو نه خبروي، په خپلو خکا حقوقو یې پوهوي. ډېر خلک خپلې زنانا کېدای شي پرېږ نه دي، هغوی داسې فکر کوي چې دا نن د ښځې ارغولې دي، مو په کور کې د ښځو ته خبرې کړي، کېدای شي دا د مو فامیل ښځې سبو ته بودې ته جرګې ته مرکې ته وبسي. نه، هېڅکله نه. دوی باید په دا وپوهېږي چې مونږ ته په کور کې ننه کومې ښځې، کوم زنناوې چې روغول دي، د ټرینرو په صفت یا د استازانو په صفت یا د عالمانو په صفت دا روغول دي، مونږ ښځو ته عامه پوهاوی ورکوي، تر څو چې دی د خپلو خکا حقوقو نه وپوهېږي. نو ولس ته هم په کور دو چې دا خبرې په ځون پورې مربوطې نه کړي چې زه ویلې ښځه ولګم، هغه باید لاړې شي، تر څو چې ښځې په دا وپوهېږي چې مو خاک څومره ده، مو حقوق څومره دي، مو میراث څه شی ده. شاید د دغو نارینهو یو دلیل دا اوسي چې د ښځې لپاره د نفقې، د جامو، د خوړو او نورو ضرورتونو غم د نارینهو له لورې خوړل کېږي، نو ښځې په میراث په څېر په دغو مسایلو کې اړتیا نه لري دغو شیانو ته. د دې لپاره څه دلیل کېدای شي؟ شاید اړتیا روشي. د امیرالمؤمنین دا نوه فرمان 315 ګڼه کې دا خبره مې مو خپله مطالعه کړه، داسې لیکل دي، نه پوهېږم دویمه درېیمه شمره کې لیکلي دي، که یوه ښځه کونډه شي، مېړه یې مړ شو، دې سره خو په لوس کې هېڅ شی نشته، دا بیا څه شی وکړي؟ میراث خو چا ورکړه نه ده، خو یې چې مو ستلې، مو اوسه پر ستلې، نن یې مېړه مړ ده، بیا څه شی وکړي؟ که چېرته دې ته خپل میراث ورسېږي، که مېړه یې وفات شو،
دي ته وړي وړي کې ماشومان پوت شو خو دغه دي میراث دي پیسو نه دي میراث دي مدرک نه دي د امکانات نه بو خپل زون وسو ته خپل الودا بو وسو ډیر مننه مولې صاحب لکه څنګه چې زهیر صاحب هم خپل خبرو کې د افغانستان اسلامي امارت له ورستي فرمان څخه یادوري وکړه په دې کې هم د مهر میراث په بدو کې د ښځو د ورکړې د ښځو د ژوند ملګری د انتخاب او نور مسایل راغلي دي چې تر ډیره بریده له هغو حقونو څخه یادوري ده چې په اوس کې په اصطلاح په یو ډول ښځو ته نه ورکول کېږي دغه فرمان څومره مهم دی په څومره مهم وخت کې رامخې ته شو او که تطبیقېږي ښه والی به یې څه وسي او د دغه فرمان د تطبیق لپاره اراده تاسو په کومه کچه ارزوئ لکه څنګه چې زهیر صاحب خبره وکړه دا د امیر المؤمنین د فرمان خبره یوازې نه ده دا د الله د الله رسول خبره ده ځکه چې امارت اسلامي په افغانستان کې شریعت غوړي شریعت سی ای الله تعالی ثم جعلناک علی شریعتی من الامر فتبعها تاسو دې پر مې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی شریعت دین غوړه کړو بس تاسو به دې د تابعداری متابعت وکوي الله تعالی په قران کریم کې داوود علیه السلام خبره کوي یا داوود انا جعلناک خلیفه فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الهوى اے داود علیہ السلام ته مزمکه ته دی خلیفہ په شکل وستوالی دی و دی الله تعالی استازی تب پزمکه کې دی حق تطبیق دی عدل دی انصاف تطبیق کوي دی خپل خواهشاتو بنه منی الله تعالی په قران کریم کې ای و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه کای دی اسلام نه بغیر بل دین چا غوړه کړو هیڅ کله بل الله تعالی ته دات نه قبول نشي اف غیر دین الله یبغون ولهو اسلم من فی السماوات والارض افغیر دین الله یبغون افغیر دین الله آیاتو سید الله تعالی د دین په بل دین پریکړې کوي یا د الله تعالی د فرمان د قران کریم نه په بل دین پریکړې کوي هیڅ کله بو ته منل ور نشي یا تو سید الله تعالی د دین بل دین غره بولوي اصل کې مسله دا شې ده عاطف سی محترم چې غرب شرق لګیا دي نور کفر هی ودونه لګیا دي په افغانستان کې د افغانانو په وژنه نسل وژنه د افغانستان په اختلافاتو په بیا عدالتایونی دوی پنګونه کوي کدوی کرسمریس پریزل منځي په کرکټو په میلیارډونو په لکونو پیسې په میلیونونو لګوي هغه ضایع نه دي ک افغانستان خلک په حاج لګوي ک افغانستان خلک د زکات مسایل مختکوي د فقر د غربت مسایل مختکوي بیا دوی د اسراف بولي مونږ یای چې خځو ته حقوق چې کوم اسلام ورکړي دي نه یې سیادت ورکړي دي نه یې هویت ورکړي دي نه منویت ورکړي دي نه مزدکیت ورکړي دي نه مجسیت ورکړي دي حقوق اسلام ټول ورکړي دي خځو ته ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف الله دې مسلمانو زنانه او خاوندانو ته چې تاسو په مثل دوی حقوق لري تاسو خپل خځو ته حقوق د خپل په مثل په اندازا ور کوي بلکې په نیکه طریقې سره ور کوي په خو اخلاق سره ور کوي مونږ دوی خواندي په اسلام کې وته راته په یو ورش مور دي خو نیمه برخه خې دې پلور نه یوړه نیمه برخه خې دې ورونو د اولادونو طرف نه نیمه برخه دوی ته خوند نه خلی نیمه برخه هلته په مہر کې ځې پځې کېږي دوی حقه حقوق ځې کېږي نه خو مونږ په اسلام کې مشکل نه لرو مونږ په شریعت کې مشکل نه لرو مونږ مشکل په دوه شونو کې دي یو مونږ مشکل په افرادو کې لرو دویا مونږ مشکل په بیا علمي کې چې په اسلام پوه نه یو کله اسلام پوه مونږ سره ملګری شو مونږ د اسلام ته د عمل بڼه ور وغوستا بیا مونږ په اسلام کې په ټولنه کې مشکل نشته نن بدبختی په ټولنه کې مونږ د علم د اسلام د مقدس دین د احکامونو لري ولای دي او په افغانستان کې دا څلوېخ کلنې پنځه څلوېخ کلنې جګړې دي بهرنې لوسوینې دي بلابل غربي شرقي افکار دي چې په موږ باندې مسلط شوې دي د اسلام متعلق ته نه پرېږدي د اسلام احکام تطبیق ته نه پرېږدي هغه په خوانی د جهل دونه دي چې په موږ په اسلام په موږ ته په مسلمانانو په مانس کې د اسلام په مانس کې ارپوتې شوې دي په بادو کې انجونو ور کول حرام دي بدل په اسلام کې حرام دي مګر په مشروط ډول چې هر وي مخ او باید ځون ځون ته تکلای او حق حق دور ته اوس پرلی شي د منابع او محرومیت د خپل حق حقوق نه محرومیت دا په اسلام کې حرام دي خدای ته اسلام کې بخترین حقوق ورکړي شوی دي خدای ته نفقه په خوند باندې فرض دي د اولادونو تربیت په فرض دي د تعلیم او تعلم برخه په دې باندې فرض دي د ژوند هغه ټولې اسانتیاوي چې اسلام ورکړي دي هغه په خوند خپل پلور ورونه دغه بیبیانو ته دغه خواندو ورونو ته ټول تا په سلیم ډول ورته ډیره مننه او شباب شباب د خبروانو ورستي برخې ته موږ نږدې کیږو څه ډول حل لار کې دی شي
لکه څه ډول چې هغه فرمان هم په دې تړاو رامخې ته شوی دی، علما هم په دې باندې ټینګار کوي چې نور نو باید ښځو ته هغه حقونه ورکړل شي چې اسلام ورکړي دي. خو دغه مسله څنګه له خبرو او فرامینو څخه د عمل ډګر ته راوتلی شي، څنګه په عمل کې دا ثابتېدلی شي چې بالاخره په افغاني ټولنه کې باید ښځو ته د هغو حقونه ورکړل شي؟ موږ د حجاب خبره کوو، امرت د حجاب خبره کوي، بازي د امرت خبره نه ده، دا د اسلام خبره ده. حجاب د ښځې لپاره بهترین زیور ده. موږ حقوق په خوله یایو، باید په عمل ډبر کې ورکو. یوازې امرت نشي کولای د پلان او د عمل د تطبیق ده، یعنی څنګه کېدای شي؟ یوازې امرت نشي کولای چې دا حق حقوق ټولو ته ورسوي یا دا ټولي برنامې تضمین کی. باید ولسونه هم امرت لوس ورکي. د دغه امرت نروتلي خلک دي، ولس خلک دي. د امارات غوی غټولو د پوره خلاصه پوتې شي، کور اهلی کور ته وسپرلې شي، پوی خلک، عالم خلک، تقوادار پرزګور خلک د ځون سره ونسي، د دولت د ولس ترمنځ واټن خاتم شي، بهرنیو مؤسساتو ته، بهرنیو خلکو ته، افکارو ته کور نور ونکړل شي، خپل د اسلام مقدس مبین دین د احکامو پر وړاندې خپل خوري ته، خپل ولس ته کور وکړل شي، په صداقت وکړل شي، په رښتینولۍ وکړل شي، د قران عظیم شان، د آیتونو، د نبوي حدیثو پر وړاندې وکړل شي، او دغه ته سیمینارونه دایر شي، د تلویزیونو، د رسنیو د لارې، د جمعتونو د منبر د لارې، دغه علماي کرام خلکو ته وظیخ کی، او کافو وزارت ته د لارې دا برنامه جوړ شي، په کور وچول شي، سیمینارونه جوړ شي، کومي مخور شملور مشرون دي سانته ونیول شي، اغا د اسرا په دا وپیول شي چې موږ تر کم تکړل شو چې د ولس د دولت ترمنځ وټن کام کو، د خځې د نر تر پاند کوم فرقونه چې خارجیان په موږ باندې کې د خلکو د فکری اذهان خورپول دي پوره کړی دي، دا د مان نه وبسو. موږ دغه ولس په دردونو باندې نور پټه ولګو، د ملت جوړ کو، د ولس جوړ کو، د وطن جوړ کو، او د اسلام په چوکاټ کې جوړ کو، په نړۍ سره پر رسیدلو هیوادونو سره افغانستان سیول کو. دا به هله کېدای شي چې علمی برنامه علما او ته دغه ته زیاته توجه وکړي، پاملرنه وکړي. نو موږ کړلی شو چې موږ د اسلام د مقدس دین د احکامو پر وړاندې د وطن، د نړۍ، د سیولونو هیوادونو سره په یو ښکلي بڼه، په ښکلي زیور جوړ خلکو ته وړاندې کو. ډیره مننه مدیر صاحب. ظهیر کو ګورو، اوسنی حاکم نظام هم دا وایي چې ښځو ته به د هغو حقونه ورکول کیږي. عالمان هم دا خبره کوي چې باید ښځو ته د هغوی حقونه ورکړل شي. په خپله ښځې هم د خپلو حقونو غوښتونکي دي. په ټولنه کې نور نهادونه هم په همدې خبره ټینګار کوي چې ښځو ته د هغوی حقونه ورکړل شي، مګر د عمل په ساحه کې دغسې تر اوسه ډېر څه نه دي لیدل شوي چې وښیي چې ګویا په واقعي معنا سره ښځو ته د هغوی حقونه ورکړل شوي دي. څه ډول یوه برنامه طرحه کول په کار دي، څه ډول یو پلان جوړول په کار دي، څه ډول یوه پالیسي باید واوسي چې بالاخره خبرو څخه خبره عمل ته راوځي او ښځو د هغو حقونه د اسلام په چوکاټ کې ورکړل شي؟ اتیب صاحب محترم، مخکې مولوي صاحب قدرمن خبره وکړله، کوم حقونه چې د اسلام سپیڅلي دین ښځو ته ورکړي دي، هیڅ دین نه دي ورکړي. هر څو موږ تاسې په خپله ټولنه کې په مو کې نیمګړتیا کېدو، دا خو په اسلام کې نیمګړتیا نه ده که نه؟ اسلام دین خو ټول حقه حقوق ورکړي دي، چې هغې جملې نه په عملي کولو کې دولت مقلف ده چې باید د بېلابېلو لیارو نه، بېلابېلو میتودونه، طریقو نه کور اخلي، تر څو چې د امیر المؤمنین فرمانونه یا د اسلام د سپیڅلي دین هغه لیارې چې د ښځو دپوره یې حقه حقوق ورکړي دي، همغه فلي کړي. زیاته برخه په دا کې باید عدلي او قضایي ارګانونه وکړي. خو پالیسۍ نه باید په اوس کې مو یو خپل نظر داسې ده چې داسې تاکتیکي مخ ته لوړ شي چې هم ولس د اوسني نظام په منځ کې فاصله ختم کړي، او هم خلک بعضې شکایتونه خبرې ونه کړي. لکه مثلا زه یو مثال داسې یم چې د مکتبو په مواردو کې خلک ډېر قسم قسم په سوشل میډیا کې پروپاګند یو رقم بل رقم زید و نقیص خبرې کوي. په دا برخه کې که اولین امارت یو داسې اقدام کړی وه چې درې رقم ته مکتبونه یې جوړ کړي وه. یو مکتب یې جوړ کړی وه خاص د ذکرو دپوره، بل مکتب یې جوړ کړی وه خاص د وناسو دپوره، بل مکتب یې جوړ کړی وه مختلط، هم ذکر کې وه هم وناس کې وه.
دا غسول چې په ټولنه کې خلکو سره ورسره ده چې زه مثلا خور لور مکتب ته لګم امره ته دا غوړي چې باید مکتب ته لوړ شي مکتب وایي درس وایي خو په پرده کې وایي که چېرته په دا شکل مکتب جوړ وه چې یو مکتب خاص د وناسو د پوره ځانګړه شوه ده او بل ولته مختلط د ذکور وناس دوړه کېني هېڅ به په پښتني منطقه کې په پښتني ټولنه کې داسې څوک نه وه پاتې شوی چې دا مختلط مکتب ته جلکۍ لګلې وه یا مثلا د ذکورو مکتب ته جلکۍ لګلې وه هر چا په کوښښ کړه چې خپل د وناسو مکتب ته جلکۍ ولګي مګر په داسې شکل نه چې یا مثلا مکتب بندوم یا داسې یو شی کم چې د خلکو احساسات رپوروي خلکو په منځ کې یو ډول پسله پیدا کیږي نو هذل قیاس داسې طریقونه د داسې پالیسیونه باید کور په دا برخه کې هم وخلي زیاته برخه باید عدلي او قضایي ارګانونه په دا کې وخلي خلکو ته مورال ورکړي جرات ورکړي چې تاسې مثلا روسی مونږ نه خپل حقاق حقوق وغوړئ تاسې مونږ ته رس شئ چې تاسې نه پې په بره کې مونږ فیصله وکړو اسلام تاسې ته دغه دغه حق درکړی ده ډیره مننه د خپرونې او بحث قدرمنو میلمنو مولوی صاحب محمد عارف عرفان او مدیر صاحب محمد ولی شاه ظهیر چې زموږ په نوي بحث کې مو اشتراک وکړو کور ودان لګډون تاسو مننه کوم چې موږ ته مو وخت ورکړ خپل هغه افکار اسان د شریعت مقدس د احکامو پر نو کې مو د خپل شریف ولسره غکړل تقدیم کړل ډیره مننه قدرمن مولوی صاحب د ژمن تلویزیون قدرمنو لیدونکو ستاسو له ملتیا هم مننه کوو په لویو بخون کې خدای مو سپارو علامه خزا د اسلام په پلوشو کې يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها اي خلکو د خپل پالون کې له مخالفته و بیریږي هغه چې تاسو ټول یې له یو تنا پیدا کړی او همداراز له هماغه د هغې جوړه هم پیدا کړه سورته نساء دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې شوه.